الله الرحمن الرحیم د جګړې په دغه حالات کې او د سول د پروسې د ورکی کلی په سید لاټون په بارخه کې پاکستان سره تعامل باید سره ولایار شي. پاکستان په دې ورځو کې وارخطا بریښي. د ښاغلي محب له څرګندونو وروسته چې پاکستان شدید غبرګون وښوده، یو ځل بیا د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر قریشي ویلي دي چې ولسمشر غني خپل هغه سفر ته چې امریکا ته لري نه باید د موجود وضعیت ټوله پړه او مسؤلیت پر پاکستان ورواچوي. دغه اندېښنه د پاکستان د مکس وړ ده. پاکستان سربیره پر دې چې مستندن ملامت دی په ټوله دغه پروسه کې او د سولې د نه نتیجې ترلاسه کولو او بیا هم د جګړې په غځېدو کې، افغان حکومت هم ادعا کوي چې مستند موارد شته چې د طالبانو او د پاکستان اړیکه تر معمولي اړیکو لا ژوره اړیکه ده او د دغه ژوره اړیکه تر اوسه پورې د سولې په باب کار نه دی اخیستل شوی. نو ځکه هم د کابل غوښتنه له اسلام آباد همدا ده چې له خپلو هغه اړیکو چې او ملاتړه چې له طالبانو سره یې لري باید د جګړې په دغه مقطع کې او د سولې د هڅو په دغه پروسه کې ترې کار واخلي. پاکستان تر ننه د سولې په باب چې څه هم کړي یا نه دي کړي، ولې په قطعي توګه باندې کابل ترې قطعا ناراضه دی او وایي چې پاکستان د جګړې عمل دی خو د سولې یو ښه همکار نه شو. د سولې کلي په پاکستان کې ده او دا کلي پاکستان هم چمتو نه دی چې په دغه کلي څخه کار واخلي یا بالاخره دلته همکاري وکړي. په دې وروستیو کې دغه د اړیکو ترینګلتیا دې لامل شوه چې دواړه هېوادونه پر یو بل غږ وکړي چې څه غواړي. د افغانستان غوښتنه ډیره واضح ده او حکومت به بار بار تکراروي. د سولې پروسه کې د پاکستان صادقانه همکاري او له وسلوالو مخالفینو سره د پاکستان نه همکاري هغه څه ده چې د افغانستان حکومت یې غواړي. ولې چې پاکستان څه غواړي، همیشه معمولا په دې وروستیو کې د عمران خان د حکومت په راتګ سره پاکستان وایي چې موږ هغه ستراتیژیک عمق مو چې درلوده اوس یې نه لرو. نو که یې نه لري بیا هم ولې د جګړې ملاتړ او د سولې پر وړاندې د ښې همکارۍ یا د ښه نیت نه درلودلو هغه اراده د پاکستان سره لا هم شته. مشخصا د پاکستان د ورخطایی او یا هم د پاکستان د وروستیو څرګندونو دلیل څه کیدلی شي، پاکستان څه کولی شي، پر همدې بحث لرو. سلام وخت مو خیر. تاسو بحثونه خبرونه زمیر وای سانک زهر ته وړاندې کوم. درې محترم میلمانه را سره په خبرونه ګډون لري. له لندن څخه د سکایپ لارې حقوقي سلاکار ښاغلی عزیز معارج را سره میلمه دی او دلته په سټوډیو کې را سره سیاسي شنونکی ښاغلی جمال ناصر اصولي او همدارنګه د پوهنتون استاد ښاغلی محمد صابر صادقي. په خیر راغلی، ښه راغلاست معارج صاحب. تاسو هم سړی مشئ. سلامت سي لتاسي پيلو پاکستان اندخمن بري خريده چې کابل یې ملامت نکړي، دلیل څه دی؟ آیا پاکستان لا هم د ګړنګ پر غاړه دی که احیانا د سولې په پروسه کې همکاري ونکړي؟ هغه تصور چې متاسفانه ډېر کله موږ سره ناسم ثابت شوی دی چې موږ فکر کوو پاکستان به بالاخره له یو جدي فشار لاندې واوسي تر څو موږ سره همکاري وکړي، ولې بیا به جدي فشار نه و؟ آیا توقع کیدای شي چې پاکستان دې دا ځل تر جدي فشار لاندې واوسي تر څو په سوله کې همکاري وکړي؟ مننه بیا هم زه مجدان تاسو ته ګرانو مېلمنو ته تاسو تخنیکي همکارانو ته او قدرمنو لیدونکو ته زه له کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم. ګورئ، زمونږ د پاکستان ډېرې ادو اسن په دنیا د پاکستان ته موږ ګورو چې پاکستان څوک د چا جوړ کړی، کوم موخو دپاره جوړ شوی دی. پاکستان یو مجري هېواد ده، د همدې ایالت دپاره جوړ شوی ده، یو ایالت دی برېتانیا وروسته د نړیوالې جګړې نه چې نشه کولی برېتانیا مثلا هندوستان وساتي د سوویت یا د شوروي د ویرې نه چې ګرم اوبه ته رانشي. د امریکا او د ناتو په تفاهم باندې ته او د اسلامي عقیدې په بنیاد باندې یو هېواد یې جوړ کړه، مګر تاریخ تر اوسه پورې تر 1950 کاله پورې بهر او 1950 بلې و د آی اس آی اداره یې د ام آی سکس په لاس باندې وه. خپله انګرېز جنرال اتناس و مراد مختار ده تقریبا په یو 50 کاله پورې خپله اداره مستقیما د انګلستان لپاره اداره کېدله چې بیا یو تړون سره لاسلیک کړی. دا یو مجري هېواد ده، منتها یو شی ده چې دوی لکه یو څه د هوښیار خلک دي پنجابیان. د پاکستان ټول واک اکثر له پوځیانو سره ده، هلته اکثر پوځیان واک رښتیا لري په هغه کې، او پوځیان په ټوله نړۍ کې خصوصا جنرالان سیاستمداران هم دي په سیاست باندې ډېر پوهېږي. نو بیا هم مسله د ګټې ده، کله چې نړیوال یو حرکت یو څه کوي خو ما ویل مجري پاکستان ده، د پاکستان لار نه کوي. پنجابیان دلته هوښیار، دلته خپلې ګټې ترلاسه کوي. څو ځله مثلا دغه بن کې تاسو ولیدل روسه د بن نه 2.5 میلیارده فرید مشرف واخیستل د افغانستان د مسال دپاره. یو څو موده مخکې دغه غزني کې یو استخباراتي د سی آی ای تیار راتله باګرام ته د سقوط کړه، دغه سره کته د طالبانو لاسته ورغله چې ولس کسه او دوه کسه ځوادي پاڅول، یو پیلوټ به یو بل کسه په نوم دی مایکل اندری، فکر کوم همدا مایکل اندری هم دی. د روابط مسؤول و، د په خپل اقرار وکړ، خبرې وکړ، دغه نن تک آسیا کې خلاصې اورېدلي
دوله چې پاکستان امریکانه 100 میلیارډ ډالر تقاضا لري چې موږ په وزیرستان او سوات او افغانستان کې عملیات کړي. بلاخره وخت تفاهم روان دی چې 8 میلیارډ ورکړي خو له چین سره باندې کې قطع کړي. همداسې تاسو وګورئ هر کال دلته خبره باید موږ دوه خبرې ملت ته واضح وکړو چې دغه مثلا د پاکستان دغې خبرې او ګواښونه آیا دا رښتیا دی که تظاهرات دي؟ ظاهرا یو خبره ده، د مهم خبره رښتیا ده که ظاهري بحث ده، ځکه په واقعیت باندې په افغانستان هېڅ وخت مثلا دغه نړۍ ته مستندات د پاکستان پته نه دي وړاندې کړي، نه د دوران مسله ورسره یادوي، نه وایي ته مارګې په زموږ خاوره ده، نه د اعظم تار پته کومه خبره کوي. همدارنګه که رښتیا غواړي خو ولې ډیپلوماتیکې اړیکه نه ورسره قطع کوي؟ نو بنا خبره اصلي څه شی ده؟ اوس موږ یو مثال مثلا د بلګې په توګه موږ وړاندې کړو. په امریکا خپله ویني چې منابع د روزلو مرکزونه د ملاتړ د تجهیز د وسلې د ټولو د تورس ورته وایي که نورې ډلې ورته وایي د آسیا افغانستان ته دغه بر افغانستان کې وه دغه پاتې ډلې ته خپلې پرېږدو چې دوی ورسره همکاران دي. د ایران دوه پیزو چې په کوم مرکز کې هم ترنین کوي، د پاکستان دغه پیز له پاکستانه موږ ته راځي، دا چې افغانان بس دي دا به هم پرېږدو، دا به د امریکا به دغه پرېږدي. په امریکا اعلان کړي چې 2000 چارواکي زما پوځیان ورته سند دي. آیا دا ورته قانع کړي چې دغه منابع له پاکستان راځي؟ بیا نو په ایران باندې ته تعزیرات اقتصادي وضع کولی شې، په پاکستان باندې برعکس په جای دې څه تعزیرات وضع کړي. په 2020 کال پورې تا کانګرس بودیجه پاس کړله، بیا هغه پیسې چې 2013 کال کې چې هر کال 2 میلیارده امریکا ورکوي پاکستان ته، هغه دې بیا شروع کړې. انګلیس خو 1 میلیارد ورکوي نورمال. معرف صاحب په دغه مقطع کې هم دغه بحث یو ځل بیا هغه پخوانی بحث راپورته شوی چې کلی پاکستان کې ده د سولې کلی او دلته ده هلته ده، موږ له پاکستانه د همکارۍ تمه کولی سو که نه؟ پاکستان تر فشار لاندې دی او که نه؟ تر فشار لاندې به راشي او که نه؟ د پاکستان وارخطایي د تاسو په اصطلاح باندې یوازې یو تظاهر دی یا واقعا داسې یو څه شته چې موږ حساب پرې وکړو او ووایو چې ښه اوس باید پاکستان همکاري وکړي؟ دغه اوس یوه وړه نګراني ورسره پیدا شوې د ترکیې مسله ده. دا نه غواړي چې ترکیه افغانستان ته راشي د میدانوی د کابل په نوم باندې، ځکه هغه پیږي چې هم په اصلي ستراتیژي د امریکا مرکزي آسیا ده، توره بهیره ده او هماسې پورته راورته شرقي اروپا، دلته غواړي چې شمال سیمې ټولې ترکیې ته ورکړي. ترکیه بیا وکړی شي دغه د چین او د روسیې او دغه بعضې مسایلو کې لکه مثلا په لاره کې ورته ترکمنستان او ازبکستان دا کسان دي دلته لاړ شي. دا نه غواړي دغه امتیاز دغه کوپا ته لاړ شي. دوی دغه د استانبول غونډه هم تعریف کړې ده، اوس په قطر کې موجې د قطر پروسه دا متاسفانه دغه چانس تر څه کوم د لاسه تللې ده. خو بیا مریزه کراولو کلي ته کلي له پاکستان سره نه ده، کلي معلومه ده چا سره ده، کلي له امریکا سره غرب سره بل سره ده. په هېڅ صورت باندې منتها مجرم او پاکستان ده دغه استعمال د کلي پاکستان ته ورکړې ده، په دې کې پاکستان پرې ګټې ګوري. نن سبا هر عمل هر څه چې کېږي په دغه سیمه د جوی کې د سیمې به اوس مثلا ترکیه غواړي راشي دلته چیرته راځي؟ خو پېږي چې دا مې ګټه ده. په بل ورځ پرون د ناتو په غونډه کې همدغه فیصله وشوه چې زما بودیجه څومره راکوئ، ما د مصارف څومره راکوئ چې زه هلته ځم افغانستان ته یا وایي ډګر ته یا نورو جوی ته، بله. ډیره مننه مارش صاحب، انشاءالله بیا هم تاسو سره ګرځو. سلامت صاحب، بیا هم انشاءالله تاسو سره ګرځو. اصولي صاحب، د پاکستان د دغه وارخطایي چې خصوصا قریشي په دې ورځو کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر څرګنده کړې ده، ښه ولسمشر غني که امریکې ته سفر کوي نو هلته دې په خپلو خبرو کې ملامتي پر موږ نه راچوي ټوله ملامتي، د دې دلیل څه دی؟ د پاکستان د ډېر حساس کېدلو مثلا د کابل له ادرسه ډېر کله د پاکستان پر وړاندې څرګندونې کېدلې او د اسلام آباد لخوا خو نه یوازې دا چې څرګندونې منفی کېدله بلکې منفی اقدامات هم دغې خواسخ کېدله. ولې په هر حال اوس په ورځو کې چې که څومره پر پاکستان باندې که مهب صاحب خبرې وکړې، هغې نه وروسته ښاغلي غني لا سفر نه دی کړی، معلوم نه دی، وایي که سفر کوي هلته دې زموږ پاک ته څه نه وایي، دغه ورخطایي د څه له وجې؟ د لویو بخښونکي خدای په نامه د مجلس قدرمنو ګډونوالو او تلویزیون لیدونکو ته سلامونه. ګورئ، پاکستان یوازې هغه څه رسنیو ته ووایي چې موږ پرې مصروف کړي. د پاکستان لاس د افغانستان په جګړه کې، د افغانستان په تیرو 15-30 کلونو ناورینونو کې چې په افغانستان کې پیښ شوي دي، د داود خان د وخته تر ننه په مستقیم ډول دی، او موږ پوهیږو چې د دې تر شا څوک دي. امریکا همیشه د تروریزم د پاللو دپاره پاکستان اجاره کړی
د تاجر حیثیت ورکولی شو. دا تاجر دی او تاجر هم د مالونو تاجر دی، د حیواناتو تاجر. او هغه حیوانات څوک دي؟ هغه موږ یو، موږ افغانان چې ځان هم په لاس کې ورکړی. موږ په همدې موضوعاتو په همدې خبرو چې دا د اوس قریشي کړي دي یوازې مصروف ساتي. نور خو مسله د امریکا سره، د امریکا خبره ده، دا د شل کاله چې دلته، د څلوېښت کاله چې دلته لوبه روانه ده، دا د چا په اساس صاحب سره چې کلي پاکستان کې نه ده بلکې کلی د امریکایانو ده، خو پاکستان د کارولو هغه اجاره ورکړي. بالکل وایم کنه چې پاکستان یوازې تاجر دی. پاکستان د ځان د ګټې په خاطر باندې حیوانات اخلي نو خبره ده خرڅوي. یعنی امریکا هم نه ده حاضره شوې چې د افغانستان جګړه ختمه شي. امریکا هم نه ده حاضره شوې چې بین افغاني سوله هیڅ کله نه. امریکا دغه جګړه شروع کړې ده د طالبانو سره، پریخي موږته ده او غواړي چې افغانستان د اور لمبه شي. طالبان خبر هم نه دي دې مسلې ته. کله چې د اسلام آباد سټیج غږ پورته کېږي چې افغانان څه غواړي موږ یې ورکوو، څه غواړي خپلې غوښتنې دې واضح کړي. آیا زموږ غوښتنې واضح نه دي؟ ګورئ، غوښتنه په تیرو څلوېښتو کلونو کې واضح ده، خو دا موږ یو چې په څه ډول ورته ګورو. ګورئ، کله چې د مجاهدینو او د روس پلوه نظام ترمنځ جګړه وه، روس پلوه نظام همدا ورته ویل چې ګورئ پاکستان دی، پاکستان په مستقیم ډول د دوی سره و، حتی د دوی ملیشاوې د دوی پوز د مجاهدینو سره یو ځای د افغانستان په پوستو د افغانستان په ولایتونو باندې عملیات کول، یو ځای و سره جنرالان یې پکې و، سټینګر دوی ورښودل او حتی دوی فایر کول. کله چې اسلامي نظام راغی د پاکستان نه تر نن هم مننه کیږي چې ډېره مننه، تا زموږ سره همکاري کړې ده د چا په مقابل کې؟ د خپل هیواد د ړنګولو په مقابل کې. اوس هم هماغسې مسایل روان دي. پاکستان دای دلته مسله د طالب او د افغان حکومت نه ده، امریکا ده. امریکا دلته هم پیسې ورکوي. امریکا دغه شل کاله د یویشت کاله اخوا هم پیسې ورکولی. هم پاکستان ته څوک پیسې ورکوي د جګړې، د طالبان د جګړې پر مخ بیولو ده؟ خو امریکا د پاکستان ته ورکوي. بنان نو توقع څه ده چې موږ د پاکستان سره خپل اړیکې څنګه تنظیم کړو؟ که پرې پوهېږو چې ډېر څه یې د امریکایانو په اراده کېږي. ګورئ، موږ پر پاکستان غوسه یو، حق لرو چې غوسه واوسو، اسناد لرو چې غوسه واوسو، صحیح ده. ولې دا اړیکې څنګه تنظیم کړو؟ آیا د پاکستان سره تقابل کافي دی یا نه خبره امریکایانو سره باید سپینه شي؟ مسله دا ده چې په تیرو شلو کلونو کې د امریکایانو سره موږ جوړ رانغلو. زموږ د سویې څخه جیګه وه ده مثلا. اگر چې د پخواني ولسمشر کرزي په وخت کې په وار وار کرزي صاحب ویلي وو چې مسله دا ده، امریکا ده او پاکستان دی. اوس هم همدا مسله روانه ده، همدا ذهنیت شته دی چې ګورئ امریکا او پاکستان دي. پټه نه ده، دا د رسنیو نه، د نړۍ نه، د هیچا نه پټه نه وه. په مستقیم او په جواد ډول دغه مسله اوس هم روانه ده. قریشي خان یې بل یې بل یې بل یې، دا خو اشخاص، دا خو مورې دي، دا به ځي نور به راځي. سیاست د افغانستان پر وړاندې څه دی؟ دا دی چې افغانستان باید اور واخلي، لکه په تیر کې چې ورته ویلي وو چې کابل باید وسوځي. زما په لاس باندې را وسوځوم. اوس هم که تاسو لیدلي د الله اکبر په نارو زموږ عمل منفعه ټولګټې پروژې پر ټولګټې تعمیرونه بمونه ورلاندې کې الله اکبر راوی غورځوئ. و سړیه، دا خو هغه تعمیرونه دي چې سبا ته که ته هم یسته هم په کار دی، د تعمیر مالو زوه ده، د کلینیک مالو زوه، دا خو ستا کلینیک دی. دارالمعلمین ما چور کوه، دا خو ستا دی، د ولس دی، د ملت دی، دا خو ملت ته پاتې کیږي. نو دا ولې الوزئ؟ ګورئ، داسې ذهنیت جوړ شوی دی چې لکه پخوای چې ویلي وو چې د روس په پیسو چې څه جوړ شوي هغه ټول کابل موږ رانړوو، بیرته یې د سره جوړوو. په موږ پسې ما چې مخکې وویل چې پاکستان تاجر دی، یعنې د پاکستان ظاهري ورختایي باندې باور نه لري چې هیڅ وخت نه. پاکستان نه ورختا دی. پاکستان ډېره په سړه سینه شین چای ځان ته اچولی دی، تکیه یې وهلې ده. موږ ګوري چې څنګه یو بل سره وژني. ډېره مننه. کور ودان لنډه ده، ملرو بیا هم بحثونه دوام لري.
بیا هم ښه راغلاست. صادقي صاحب، د پاکستان سره تعامل خبره یا د اړیکو خبره چې کله هم کوو، یو عمده نظر ده که چېرته دواړو مېلمنو هغه نظر وکړه، همدا دی چې ښه امریکایان څه غواړي، هغه پاکستان د امریکا له اجازې پرته ډېر څه نسي کولی. بحث دا دی چې د کابل غوښتنه، مشخصه غوښتنه د اسلام آباد څخه څه کېدلی شي، که موږ وایو د سولې کلي پاکستان سره ده، څنګه دا کلي ترې اخیستلی شو؟ مثلا پاکستانیان وایي چې موږ نه افغانستان څه غواړي، موږ په ځلونو یا ولسمشر غني په ځلونو ولیدي چې پاکستان د خپلې غوښتنې مشخصې کړې، په سوله کې ګټه ده. د پاکستان سره اړیکې او تعامل د وروستیو ترینګلتیاو ته، د قریشي څرګندونو ته بار بار چې اندېښنه لري او تشویش لري، هغې ته په کتو سره څه ډول باید عیار شي؟ د کابل اسلام آباد اړیکې څه ډول اړیکې باید ونیسي؟ څه ترې وغواړو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اجازه بدین عرض سلام داشته باشم خدمت شما، مهمانان نهایت عزیز در میز، شنوندگان عزیز تلویزیون شمشاد. من یک قدم میخواهم پشت سر برم. شما باید داشته باشین روزی که مذاکرات بین طالبا و امریکایی آغاز یافت، اگر امریکایی صادق می بودن برای آمدن صلح در افغانستان، متحد می بودن، ایجاب نمی کرد که یک نماینده از حکومت افغانستان در اونجا حضور داشته باشه. چرا یک طرف قضیه خوی نها بدن؟ خودش ششت با طالبا کنار آمد. تا به امروز امو متنی که نوشته شده که طالب چه خواسته و امریکایی ها چه خواستین، در اختیار کی است؟ پیش کی است؟ لحاظا هیچ شکی من ندارم که امریکایی ها بازی را که برای انداختین تا هنوز به پایان نرسیده و این سریال هنوز ادامه داره. پاکستانی ها بدون شک از زمان جهاد تا به امروز، شما ببینین اگر پاکستانی ها صادق می بودن، اگر امریکایی ها صادق می بودن، در او وقت چرا یک تنظیم جهادی کفایت نمی کرد؟ چرا ما را افت پارچه ساختن؟ به خاطر از اینکه اگر یکش غلام نشد یک دیگیش خو غلام باشه، اگر یکش آلی دست ما قرار نگرفت یک دیگیش خو باید بگیره. و عمو ترام شد وقتی که حکومت دکتر نجیب صد بار چیغ زد که بیا و بیادر بلی از خدا آشتی ملی میخواییم. تو میفهمی که اگر قرار به این میشد که قوت های مجاهدین در کنار اردوی ملی زمان حکومت دکتر نجیب یک جای میشد، پدر پاکستان امروز جرات نمیکرد به طرف افغانستان چپ ببینه. یک واقعیت است کسی بپذیره یا نپذیره، ولی پاکستان با اون برنامه های خصمانه که داشت خواست از یک طرف حکومت دکتر نجیب سقوط بکنه به یک نحوی، از طرف دیگه مجاهدین وارد کابل شوند، و از طرف دیگه هم شما ببینین زمانی که حضرت سبات الله مجدی وارد کابل میشه، اولین کارش چی است؟ منحل ساختن اردوی ملی. این اردوی ملی ساختنش کار ساده نیست. شما میفهمین که امروز یک نفر فامیل خود به سادگی ساخته نمیتونه. ما بارهایی رو مثال دادیم، باز یارو میگم که در یک مسجد اگر یک امام فاسد باشه، مردم پسانتر فهمیدن که امام فاسد است. ما امام تبدیل بکنیم یا بیل کلنگ کلنگ بگیریم، مسجد تخریب با مسجد چه کار داری؟ اردوی ملی خواهیست مسجد داشت، ولی این برنامه هایی بود که از گذشته گذشته ها در این مقطع با درس 40 ساله که ما داریم، در این مقطع خیلی حساس است، سرنوشت ساز است. پاکستان همین داد میزنه چی میخواین، و ما هم میگیم که باید در سه ماه، مثلا رئیس جمهور یکی از صحبتاش همین است که در دو سه ماه آینده باید با پاکستان خط ما واضح شود. چگونه خط برای ما بسیار خوب خواهد بود که با پاکستان در پیش بگیریم؟ ببین سرده میامدم، ما خط ما با پاکستان مشخص است. ما چی میخواییم؟ صلح. میگم مرا از خیر تو امید نیست، شر نرسان. ما پاکستان هم میگیم بلحاظ خدا خیر نرسان، ولی اینمی که پول گزافی را که تو به خاطر از بین بردن افغان مصرف میکنی، امیر بیا به خاطر دوستی و برادری خود مصرف بکن. پاکستان ترس ازی داره که اگر فردا یک حکومت مرکزی و قوی در افغانستان روی کار صورت بگیره، باز ما را پرسان میکنه از این مایدی دورند که موضوع چطور شد. باز این با میلیون ها مکعب آبی که سرازیر میشه، آب شیرینی که پاکستان امروز سرش زنده است، ایران سرش زنده است، اینا خو پرسان سای پیدا میکنه. تمام مواد بی کیفیت تاریخ تیر شده بازارش کجا؟ خیلی کابل است. تمام مواد پخته که از اینجا انتقال میشه به پاکستان، این میاره شما ببینین اگر امریکا صادق باشه، همین که میگه کلید جیب امریکاست، واقعا کلید جیب امریکاست. دادش در جیب پاکستان بدون اجازه امریکا کاری کرده نمیتونه. تمام توپ تانگی که در قول وردی های قندهار بود، در میدان هوایی بگرام بود، ثابت به پاکستانی ها تسلیم داده شد.
یک تعدادی که مانده بود تمامش منهدم ساختن. اگر شما میگید موقفگیری جدی که در آخر از ظاهرا از آدرس حکومت افغانستان ما میبینیم، مثلا شخص رئیس جمهور صحبت های خیلی تند داشت، آقای واهب خیلی صحبت های تند داشت با آدرس پاکستان و داره آهسته آهسته این مسئله به مرحله وضاحت داخل میشه و شاید هم توقعی که خیلی از خیلی دیری نداشتیم ولی نهایتش به یک حقیقت بپیونده که باشه که رابطه پاکستان، خواست های پاکستان با ما خیلی واضح باشه، چیزی پت و پنهان نباشه. آیا این موقف گیری جدی و تند کار خواهد کرد؟ شما ببینید میگارن که دندان دهد، دندان دهد، فرمان دهد. بدون شک پاکستانی را خوب میفهمند که افغانستان با یک مشکل بزرگ سر دچار است. امروز دروازه هاش برای مواد زمان مواد اولیه از اونا میشه، چه میوه تازه باشه چه خشک، دروازه ها باز در غیر از او بسته. افغان ها تا زمانی که قادر به این نشن یک عمل بالمثل انجام ندن. از پاکستانیا با تمام قاطعیت شما ببینید میگه گذشته پرسان کردن که دوز سر خود شاخ داره، اما دوز اصلی که آمده گفت یعنی بیاد از سر ما. خوب پاکستان خوب میفهمه که من دوز هستم، پاکستان میفهمه که تنبیل و تجهیز تروریسم از کجاست، اسامه بن لادن در کجا کشته شد، ملا عمر در کجا کشته شد، فامیلای طالبان فعلا در کجا هست. لحاظ این را میدونه که اگر فردا رئیس جمهور غنی سفر بکنه به امریکا با تمام سند اسنادی که در اختیار داره، این در اختیار جهان کفر اسلام قرار میده، بعد کل گله ما میخیزه و این سر از روم نگران نیست، فقط میخواد برای جهانی ها ثابت بسازه که نه ما تشویش داریم، ما پیش از پیش این موضوع رو مطرح کرده بودیم، وگرنه پاکستانی ها هیچ نوانه تشویش دارن نه وارخطا، اطمینان کاملا برشون داده شده. پس باید صحبت های واضح با پاکستان نه با آمریکا داشته باشیم. وزارت خارجه افغانستان باید یک دیپلماسی خارجی قوی داشته باشه و با پاکستان قسمی که ایجاب میکنه داده ستود داشته باشه، سیاست خود قسم عیار کنه که از جانب مقابل بر ما مثلا شده. پاکستان میگه نباید ملامتی های خود در سفر که رئیس جمهور به آمریکا داره متوجه پاکستان بسازیم، میگه نباید تمام ملامتی و بار ملامتی را بالای پاکستان پرتنیم. مگه براعتی وجود داره برای پاکستان؟ هیچ براعتی نداره. یه تو راست پیره نمی شما ببینین جهان کفر اسلام، حتی شما روز گذشته دیگه دیدین که امام حرمین شریفین اعلان کرد که جنگ افغانستان حرام است، هیچ نما جنبه شرعی نداره. رئیس پانتون الازهر شریف شما شنیدین؟ هیچ منبع معتبر اسلامی باقی نمانده، معتبر اسلامی خدادان خدا از یک طرف جهان اسلام برات میگه که جنگ تو ناروا است، خود عالمای پاکستان شرکت کردن و گفتن این جنگ ناروا است، پس تو پاکستان به کدام عقیده و ایمان باز هم اینمی طالب تنبیل میکنی، تجویز میکنی، سلام میتی، مهمات میتی، فامیلایش جای میتی، شفاخانه در اختیارشان دادی ولی هی برادر خود میجنگانی. یک چیز ما در این روزها مثلا از بعض آدرس های حکومتی شنیدیم که خب ما تا حد انتظار هستیم ممکن پاکستان تغییر کرده باشه. عمران خان در صحبت های اخیر خودم گفت ما دیگه عمق استراتژیک مثل بقیه حکومت های پاکستان در افغانستان نداریم. توقع تغییر میره؟ خب ما پاکستانی را که بسیار خوب میشناسم و بسیار از نزدیک میشناسم و ما کسی هستیم که از جمله مجاهدین هستیم که از بسیار بچگی ما 13 بار افغانستان پاکستان را پیاده منزل زدیم، ما را در ترلنگای پاکستانی ها شرکت کردیم. اینمی که پیشتر گفت که ناره تکبیر الله اکبر میگو تعمیر سقوط میده، اینمی دستور برای ما داده شده در وقتش که شما وقتی کابل میرین شفاخانه را بعد از بین ببری، چی یک دلیل میگفت؟ میگه وقتی که ما برات میگم که شفاخانه را منهدم که زخمی ها از اینها تداعی میشه، وقتی که تو شفاخانه نبود خود میمره، وقتی که ما میگم ات مکتب بپرن که اولادتان کمونست تربیا میکنه، وقتی که ما برات میگم پل پلچک بپرن که توپتان کش تیر میشه نی؟ ما میگفتیم والا بای یه دوست به خدا آل اینمی سرونیو اینمی سریال جریان داره دوباره سر ما. لحاظ ما شناختی را که از پاکستان دارم هنوز امید خیر و یا امید همکاری برای افغانستان نمیبینم. دیر من سلامت اوسه معارض سب کسان مگ متاسفانه دیر و غختن و نیوک و سرچ بده تیر و شلو کلونو که افغانان دلو داره چی مگ باید مدون دخپل و گرت و پرمحوریت را جوړ بحرانه سیاست چی افغانستان قانونگذار ادرسون لکه پارلمان تایید کړی باید ولرو چې د هغې پر اساس مونږ مخکې ولاړ سو ول نه یې لرو خیر ملاحظات یا ملحوظات یا هر څه به لرو د پاکستان سره د اقل ډیپلوماسۍ کرښې باید مشخصې کړو. هغه پاکستان سره چې زموږ اړیکې په دې وروستیو کې فوق العاده ترینګلې دي ولې نتیجه نه ترلاسه کوو؟ د پاکستان په باب خوشبیني یا د خوشبینۍ اراده حداقل ته رسېدل ده. هیڅ افغان هم اوس په اسانۍ نه حاضرېږي باور وکړي چې پاکستان یا تغییر کړی یا د تغییر وکړي او یا د ښه نیت ولري. په دغه مقطع کې د افغانستان دولت ته څه په کار دی چې که فرض وکړو چې پاکستان هماغسې د امریکا پر هدایاتو مخ ته ځي ولې هر څه چې وي دلته یو هېواد ده پروت ده، څه یې خپل قانون دی څه یې نور ورته وایي؟
دی پاکستان سره څه باید وکړو؟ ګوره دلته یو څه باید څه حقایق باید مونږ ووایو چې هغه نړۍ کې څه هم توریستي امبال سوی ده، په یو ډول نه یو ډول یې دغه ادرس پاکستان ته راغلی. آیا نړۍ په دې باندې نه پوهېږي؟ مینان دا د نړۍ همدغسې جوړ هېواد په همدغه شکل یې جوړ کړی، زه د توریستي امبال باید ترسره شي. دا یو لکه څه اسرائیل او پاکستان او اوس په ترکیه دا ستراتیژیک ملګري دي، لوی قدرت واخلې په امریکا له واک نه راپورته دي. دغه دغه دی چیرته ورته ده دنیا کې چې دنیا یې خلاص کړې ده، مثلا وور سټیټمنټس ورته وایي. دا دا پرې قانون ورته روان دي. دا دا یوه کټه په جګړه کې ګټه ده، هم د ګاونډیانو ګټه ده، څنګه دوستانو هغه چاپراش اوبه ولګي ټوکي او له مهاجرنو فاطمو په نوم استفاده کول دا په جګړه کې کېږي. هم د ګاونډ هم د نړیوالو ګټه ده، هم د کورنۍ فاسد او مفسدو حاتمو د دغه مسکل جوړې. دلته راسو یو بل خبره، تاسو ورته چې ډیپلوماسي په افغانستان کې ټول ملتونه دولتونه له بحران نه خپل ګټه پورته کوي. متاسفانه نه شو کولای د خبره اصلي څه ده. کله چې استعمار ته ځي باز ضرورته خلک مطالعه کوي، د خلکو ذهنونه ګوري، دوی سره ستر کتابونه ګوري، ډرون راوړتي ګوري، بېتلموس ګوري، تاسو ګوري، یو ابن بطوطه ګوري. دا کتاب څه کله مطالعه کوي ته خلک چیري یا یو هېواد نه غواړي، ډېرې سړۍ تطوري وسلې رسوي، کانا ډېر اړتیا لري. بیا په دغه لور هېوادو کې عمل کوي، یو داسې داسې بیا نور کسان ګوري چې هغه لکه وړتیا نه لري، ظرفیت نه لري. بیا دغه هېواد داسې کوي، د مسؤلیت جغرافیه ته جوړوي، وکېله چې جوړ شي بېرته ورته ورانوي په سمت کوي. هغه بیا خپل ټلویزیون هم جوړوي، بله. مارش صاحب متاسفانه ستاسو تصویر سم نه لرو، همکاران به کوشش وکړي چې تاسو سره له سره بیرته اړیکه ونیسي، تر هغه به موږ بل میلمه ته ورکړو، بیا مارش صاحب ته راشو. همکاران زه هیله کوم چې مارش صاحب سره اړیکه تنظیم کړي. اصولي صاحب، د پاکستان سره د سیاستونو تاسو ویلي چې د امریکا اقتصاد ټوله د امریکا صدول په هر حال بیا هم هغه څه چې امریکا پورې اړه لري هغه کیدلی شي چې یو بیل بحث وسي، ور هغه څه چې لا یې هم پاکستان په خپله اراده کې لري او کوي، موږ کله پاکستان څخه مشخصې غوښتنې لرو، پاکستان راته پوره کولی شي؟ پوره به یې کړي؟ پاکستان تغییر کړی که نه ده کړی؟ پاکستان سره څه وکړو چې تغییر وکړي؟ موږ څو ځله خوشبینه شو، یو ځل عمران خان هغه ډېر وی آی پی پروتوکول مو ورته ورکړ، موږ ویلي چې پاکستان تغییر کوي. دا ځل عمران خان هم وایي چې زه نور ستراتیژي کوم نه لرم. ولې پاکستان هیڅ تغییر ونه کړ؟ برعکس د اسنادو پر اساس باندې لا زیات مضریت زیات شو. په دغه مخته کې د پاکستان څخه د تغییر توقع کول څومره پر ځای کار ده؟ او بل دا ده چې څه وکړو پاکستان سره؟ ګورئ، که څوک دا فکر کوي چې پاکستان به تغییر کړی یا به تغییر وکړي، زه فکر کوم چې هغه به سیاستوال نه وي، هغه به افغان نه وي، هغه به د سیاست په ډګر کې لوی شوی نه وي، هغې به د افغانستان او د پاکستان په تاریخي کړنو باور نه وي درلودلی. غرب عموم شي مگر پاکستان با د دې کړنې څخه نه تیریږي چې افغانستان کې جګړه دغه سیاستونه چې په دې شپوره کې موږ لرو قسم عام ولس هرکلی کوي، ټول هرکلی کوي د پاکستان پر وړاندې تند موقفونه او دریځونه. ولې پاکستان ترې شکایت لري؟ وایي چې موږ نه سوله غواړي که جګړه غواړي چې داسې خبرې کوي. ګورئ، په خبرو هیڅ نه کیږي. دا اوس موږ چې دلته په دې بحث کې اخته یو، یعنی ډېرې تندې خبرې کوو، خود څه کولی شو د پاکستان په مخ؟ زه لږ توندې خبرې خپلو ته کوو چې څه وکړو پاکستان سره. زه همدا وایم، مسله دا ده، په عمل کې موږ څه کولی شو؟ په عمل کې موږ ځانونه خرڅ کړي دي. اوس پاکستان خو ځان ته مسله ده، هغه خدای امریکا هم ده، زموږ دښمن دي. موږ ځانونه خرڅ کړي، موږ خپل روغتون وران کړی دی، موږ خپل سرک اړولی دی، موږ خپل ماشوم د زیږون نه مخکې د مور په نس کې وژلی دی، موږ خپل خزې تور سرۍ وژلي دي، موږ خپل پیغلې پنجاب او مشهد ته لیږلي دي، د دوی په حجرو کې نڅولي دي. پوهیږي، د څو ورځې دغه دا ملي شتمنۍ چې دوی الوزوي، په خدای چې زه په دې نظر شوی یم چې زه په خپل افغانیت باندې شرمېږم چې زه ووایم چې زه افغان یم. زه دې په بنګلادیش کې په هندوستان کې مسلمان پیدا شوی وای خو افغان دې نه وای، په خدای شرمېږم. تاسو پوهیږئ، د افغانستان پاسپورت چې کوم ځای ته مخکې کې دا ټول فکر کوي چې یو تورست یو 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 ناوړه انسان په دغه لاین کې ولاړ دی. او رښتیا موږ ناوړه خلک یو، موږ خپل وطن تر ړنګ کړی دی. 15,000 کلن تاریخ موږ وایو چې لرو، موږ ته د څوک تا ووایي چې دا 15,000 کلن تاریخ کې
په دې تیرو دا زموږ د سترګو لیدلی حال کې موږ کوم غیرت کړی دی؟ 5000 کلن تاریخ یاخوا د غیرت د موږ ته راوښیي، د ننګ د راوښیي، د اسلام د راوښیي. آیا موږ مسلمان یو؟ که مسلمان یو خو رسول الله بره کله چې مکې ته ننوت هغې لورایه ورته وویل چې ګورئ ونې به نه قطع کوئ، ماشومان به نه وژنئ، سړي به نه وژنئ، ښځې به نه وژنئ، د خلکو کورونو ته به نه ننوځئ. عفه اعلان کړه ټولو ته. موږ خو په دې تیرو څلوېښتو پنځه څلوېښتو کلونو کې دا ولیدل چې برعکس هم هر څه وکړل. ښه مسلمان خو نه شو. څوک چې وایي چې موږ مسلمان یو زه دا نه منم. مسلمان دا کار نه کوي. مسلمان جومات کې بم الوزوي، مسلمان په قرآن کې بم خښوي، مسلمان د مور په ناس کې ماشوم وژني، دا خو نه ده. افغان هم نه یو. ښه که موږ افغانان یو نو افغانان خو هغه خلک وو چې کله به چې ښځې په کور کې وي هغه کور ته به نه ننوتل، کله به چې ښځه د سړي سره وه حتی هغې طرف به یې نه کتل. د ښځو په جامو کې خو یې هغه کار نه کوو، په لنګیو کې یې بمونه نه تړل. هغه څه چې موږ د افغاني ارزښتونه لرو هغه ټول هم د پښو لاندې کړل که نه؟ بنان موږ افغانان هم نه شو. موږ چی یو؟ ما مخکې وویل چې پاکستان تاجر دی، موږ حیوانات یو، په لاس ورغلي یو. کله د جهاد په نوم، کله د کمونیزم په نوم، کله د طالب په نوم، کله د احمد په نوم، کله د محمود په نوم، دې خوا اخوا همدا حال دی. موږ اخلي ګټه راباندې کوي د بې ادبي ډېره معاف د خرو غوندې خرڅوي. پاکستان تغییر نه دی کړی، موږ باید تغییر وکړو، موږ باید وسیله ونه ګرځو. همدا یې فارمول دی. پاکستان تغییر نه کوي. نه کوي. پاکستان تغییر نه کوي. څوک چې وایي چې پاکستان تغییر کوي، موږ فرصت باید ورنه کړو. خو کیسه هم دا ده، کیسه هم دا ده. ښه طالبه، راشه د حکومت نه ته ولسوالۍ نیسې، خو ولسوالۍ ځان ته وساته، سبا ستا په کار ده. د ولسوالۍ دغه خلک چې ستا ته په لاس درځي، دا مه وژنه. دا مسلمان دي، دا افغانان دي. خو زه وایم چې دوی ته همدا ثابته ده چې نه مسلمان دي نه افغانان دي، او نه موږ یو نه دوی دي. بیا سړی مشی وبښئ نو چې تخنیکي مشکل و. معارض صاحب، بین الافغاني مذاکراتو کې چې یو نامعلوم مبهم حالات کې کسه هم تېره شوه، بیا یو ځل دا دواړو رود یو پلاوي سره ناست دي، ولې متاسفانه قصه هماغسې سلو ورو نامعلومه مبهمه روانه ده؟ په بین الافغاني مذاکراتو کې پاکستان همکاري کوی شي که نه شي کولی؟ طالب مجبورولی شي که نه شي مجبورولی؟ د جګړې په شدت په کمولو کې پاکستان که وغواړي رول لوبولی شي که نه شي کولی؟ موږ که ځو سولې ته، پاکستان ته کوم پروپوزال یا آفر ورکړو چې پاکستان د موږ سره په کومه برخه کې همکاري وکړي چې کولی شي او باید یې وکړي، یا پاکستان تر اوسه نه دی حاضر شوی دی نه باید حاضر شي؟ مننه. زه د یو مخکې یو جمله ما مخته وویلې، خو تخنیکي مشکل په لاس زبله سر ووایم. یو خبره زه باید وکړم چې په پاکستان باندې موږ افغانان خاص څه نه شو کولی او نه نړۍ څه کولی شي. ګورئ په نړۍ کې چې کوم توریستي عمل ترسره شوی، دا خبرونه مو ټول درته تعقیبوو. دغه یو ډول نه یو ډول ادرس بیرته ځي پاکستان ته، نو نړۍ ولې په دې باندې مداخله نه کوي؟ ځکه نړۍ په دې پوهېږي چې دا خپله دغه پروګرامونه چې توریستي جوړېږي د دوی په لاس جوړېږي په پاکستان کې. پاکستان د دوی لکه اسرائیل یو ستراتیژیک ملګری ده چې نن سبا ترکیه هم سره یوځای کېږي. جګړه کې ما ویلې دوی ګټې دي د نړیوالو ګټې دلته چې خپل اهداف مخې ته بیایي. د ګاونډیانو ګټې چې دوستانو ویلې، دغه په وړیا توګه مواد وړي، د مهاجرو نه فاطمون استفاده کول، قانون او چاتراش او زمرود او خو دا ټول مسایل تر په فکر کې ښتي. ځکه موږ نه څه کوای له نړیوالو نه او یا له ګاونډیانو سوله وغواړو. دننه په کور دننه فاسدې مزدورې غلامې او دغه مثلا فاسدې کړۍ چې خپل استفاده چوي کوي، د دوی هم په جګړه کې ګټې دي، په ثبات کې دوی ډارېږي چې موږ حساب کتاب ونه شي. بنان منګه ارد ملتونه په دنیا کې یا دولتونه په هر بحرانه ګټه پورته کوي، منګه متاسفانه دا کار نه شو کوی. نو بنا اصلي خبره دا ده چې ښکېلاکه استعمار هېوادونه چې چیرې یو هېواد ته ځي، دوی ځي هغه مطالعه کوي، دغه ستر کتابونه ډرون راوټي مله مطالعه کوي، اورتوډاکس مطالعه کوي، لیا او ابن بطوطه سپراګواو، دغه نور مهم کتابونه بتلموس. دوی ګوري د خلکو وړتیا ظرفیت ګوري، د دوی دغه مینه له هېواد سره ګوري، دوی لیاقتو کفایت ګوري. بیا دوه ډوله برکت کوي، یا هغه هېواد غواړي ستر کوي، اتومي وسله ورکوي، سرمایه ګذاري پرې کوي چې نور هېوادونه باندې عمل پرې وکړي، او بیا یې رانیسي، او بیا لکه افغانستان چې تر اوسه څه نه لري، دانو کې او څه لري هم پورته ورانوي، خرابوي یې دین نه، بیا نو غیر مسوله جغرافیه جوړوي، بیا نو خپل پولي ګونده ته جوړوي، خپلې وسلې اصلاح کوي،
مارکیټ جوړی د وسیلې د خرڅولو لپاره یو مارکیټ جوړیږي پلاسکا ترننګي دغه مسله افغانستان ته وسایې په نام دغه وخت کې پاکستان چون ستر کړی ده دغه افغانستان متاسفانه تحفه ورکړی ده چې دلته به عامه د دوی د تاریخ کې دغه تحفې نه پاکستان داسې فکر کوي چې افغانستان د ده پنځمه صوبه ده دا یې د ستراتیژیک فکر همدغه دا زما صوبه ده تحمیلی په افغانستان باندې چې هر څه کوئ ولو که کدونه هم درته کار کوي زما لپاره بهرنی سیاست باید ماته راکوي دلته بیا نو بله مسله دا ده چې په افغانستان کې ځینې روسل شوي کدرونه دي هم د امریکا دي هم د ایران دي هم د پاکستان دي دا راغلې تحاکم شوي په افغانستان حکومت کوي دا کله وزیري کله معینې کله والي کله مشاورې کله سفیرې دغه نه وروسته کېږي نه دغه کدونه دوی ته نوره هم دغه زمینه مساعدوي بله خبره په طالب لکه د ابزار په توګه د پاکستان په لاس کې ده ځکه کوی چې په افغانستان هر څه تحمیل کړي ولې تاجکستان ازبکستان ترکمنستان حتی ایران ولې دونه په تېزۍ افغانستان دولت ونه شي راتلی څه نه شي ویلی ځکه طالب ورسره نن سبا ابزار ده نو بنام دوی چې هر څه غواړي دلته یو بل مشکل ده پیدا شوی ده اوسینې هلکه دا ده چې پاکستان زیاتره د انګلیس د نفوس او د منفیت سیمه ده دا اوس حالت سره وایي دا امریکایي کېږي نو بنا ستر هېوادونه چې خپلو عمومي ګټو کې یو دي بیا پوستي کې ځان ته هم دوی ستونزې لري دلته هغه ستونزه هم پیدا شوې دوی په منځ کې ځکه پاکستان کله چین ته کله روسیه ته کله بلې خواته خو بیا هم که موږ ته فتوا راصادري مثلا پاکستان چې دلته بهرنیان دي خارجیان دي او دا کسان دي جهاد روادو دا مسایل دي ګورئ دغه کوم یو د موږ تاسې ته اوس نه څې مثلا دغه جک سلیوان له معین یوسف سره فیصله کړې چې هدې به پاکستان ته راشي چې هغه اوس امریکا فکر تصمیم نیسي چې پاکستان ته لاړ شي یا ما د کومندې البته ځکه امریکا مکمله نه وځي له دې جنه عراق کې وویل چې زه خپل جګړه ختموم خپل ځان مصارف یې کم کړل مرم تر اوسه پورې شته دغه حالت کې اوس غواړي چې یا هند لاړ شي یا مرکزي آسیا ته خپل هډې وي چې پاکستان دلته هم نګرانه ده قریشي ودي چې وګر چې د قریشي چېره فایده نه کوي ځکه د واک اختار نظامیانو سره ده خصوصا په آی اس آی کې یوه اداره ده د هند کشمیر او افغانستان په فرنډ کې کار کوي د ته مستقیما مشرتوب یې پوځیان کوي نو بنام په 1955 کال کې هم پاکستان امریکا ته اډې ورکړې وې په یاد مې په 1956 کال کې یوه تیاره د تورې پورې تیږه شوله په اورال په غرو کې کروشچو په وخت کې ولګېدله د ده پیلوټ په کوم فرانسس پاور نومېده فرانسس ګری پاور ده بیا دا اقرار وکړ چې زه له دې چې راغلی یم یعنې هلته مې اډې ورکړې وې په هغه وخت کې فتوا یې داسې ورکړې وه چې له کوم دینه کوم ولي دینه دوی خپل دین د موږ خپل دین ده موږ د تعهد راکړی چې کوم مسلمان به غرض نه کوي خلاصه دا چې که هر دلیل وي ولې امید نه لرو چې پاکستان دې په بین الافغاني مذاکراتو کې همکاري وکړي هغه همکاري چې له خلیلزاد سره په بین طالب او امریکا ترمنځ کومې خبرې او هلته یې ډېره همکاري وکړه ځکه خلیلزاد بار بار ورته مننه یې کولې چې دا تاسو وایي طالبان مل موږ سره خبرو ته کېنوله نو آیا بین الافغاني مذاکرات کې عین همکاري نه شي کولی دته ګوره اول خو دوی ما ویلي چې پاکستان ته ستراتیژي ورکول کېږي دا په هېڅ صورت باندې د پرې کړی یا غوڅ دریز نه شي غوره کولی د افغانستان پاکلمه دوی خپلې ګټو ته ګوري هغه ته خپلې کوي پوځیان دي نظامیان دي خپله عیاشي لپاره پیسې له کومه کوي دا خپل معاش له کومه کوي هلته نه فابریکس نه تولي که نړۍ رښتیا غواړي په ګډون د پاکستان رښتیا غواړي موږ تر هم ته نه یو ناست موږ دې ته نه یو ناست موږ ته تجهیزات راکړه چې موږ د خپل کلي بمبار کړو یا تر اوسه طالب بمبار کړي هغه ما وکړه د موږ افغانانو که ته رښتیا غواړې دغه عادي درته معلومې دي او یو کس تیاره سفارتي په هوا کې ګرځي ښه معلوم دي بند یې که دغه سرچینې بند یې که سبا ته موږ ته سوله هر څه را روان دي خو نه یې کوي دولت د افغانستان ډېره مننه مهاره صاحب یو سیال د ګورن په څنګه پاکستان ته ګوري سبا به سفیر وګوره سفارت وتړه ډیپلوماتیک اړیکه قطع کړه موږ سره دا دنیا ته وکړه خو نه یې کوي دا اجازه څوک نه لري ډیره مننه کول ځان مارسم او سلامت ان شاء الله که فرصت به هم تاسو وخت درکو صادقي صاحب د سولې په پروسه کې بین افغاني خبرې اوس پیوډه ولا غ پروسه روانه ده خو تاسو فن مختک پکې نشته دوه حکم خبرو هغه سنت تجارت ورکړې ترکی خبرې کنسل شولې موږ وي پاک کلی په پاکستان کې ده او دا پاکستانیانو ول چې طالبان هر ډول ډیل یا معاملې ته حاضرول شي په بین افغانی خبر کې که پاکستان تاسو اصولي سره مینه مارسه ویل پاکستان تغییر نه کوي نو چې تغییر نه کوي بین افغانی خبرو کې د مذاکرات کې د طالب د مجبورول لپاره لچا همکاري وغوړو ګوره تاسو د زمیر کامروف خبرې دی ووري د کنو ورځو هغه ویل چې د سوري کلیپا کابل کې کابل کې د پاکستان کې
اوس داسې یو خام سیاست مونږ دلته لرو، یو حکومت ضعیف حکومت لرو چې دغه سفیر د روسیې راوغواړي چې یار وروره ته څوک یې چې زمونږ په کورنۍ چارو کې مداخله کوي، او ته کوم شواهد کوم اسناد لرې، او دا که په کابل کې دي نو د کوم ځای کې دي، چې دومره ته معلومات لرې خو دې هم بېځای خبرې. اخوا ته خلک چیغې وایي چې نه دا کلی په پاکستان کې دي. ګورې پاکستان دومره داده ده، دومره مطمئنه ده، خدا ورسی چې په هر کې څه تیریږي پاکستان ته خبرېږي. ستا په پارلمان کې چې کوم شی تیریږي پاکستان پکې خبرېږي. په امنیت ملي هلته بالکل حساسه اداره ده، حساسه اداره ده، مګر خدا ورسی چې کومه فیصله کېږي هغې پرې خبرېږي. ځکه چې چایسای دومره اوس قوي دی، د هغې لاسونه دومره اوږده دي چې زمونږ په امنیتي، په استخباراتي، په کشفي، په ارګانونو باندې رسېدلی. د خبرو مېز ته د طالب د کېنول لپاره د چا همکاري وغواړو؟ که دا ادعا کوو چې ښه راځئ طالبان باید راشي، طالبان باید خپله درک وکړي او راشي خبر ته کښېني، نو ډېر منتقدین او سیاسي تحلیلګران وایي چې نه، طالبان لکه نور جهتونه چې خپل واک نه لري، طالبان خپل واک نه لري. ښه، کوم ادرس دی چې طالب مجبوره کړي خبرو ته راشي؟ طالب خو لکه څنګه چې تا وویل، د دې تر څنګ کې د دې کورونه، د دې بال بچی ټول عمل ته دي، د اصیل غوندې دي. هغې پوهېږي چې ملا برادر ته په یاد دي، زنجیرونو کې تللی نه و لکه حیوان غوندې راغلل. د افغانستان حکومت د ریاست جمهوري نه لاړو، ملاقات اجازه ورته ور نه کړو. دا څوک دي چې اوس هلته ناست دي اوله خبره کوي؟ ګورې همدغه مشکل دی. زه وایم په پاکستان باندې که فشار راوستلی شو، مونږ د امریکا د ادرس نه راوستلی شو، د سعودي عربستان تکه رابطه یې ډېر ښه دی، کولی شي چې هغې په دې کې یو مرسته وکړي د افغانانو دپاره، نور جامعه جهانی دا ټول کولی شي چې په پاکستان باندې فشار راوړي. ولې زه په دې عقیده یم تر کومه پورې چې امریکا تصمیم ونه نیسي چې د هیواد کې به سوله راشي، نو پاکستان هم دومره دغه نه کوي چې جرات وکړي چې په افغانستان کې د سولې د راوستلو لپاره به مونږ سره مرسته وکړي. لیکن دومره افغانان څه کولی شي؟ هغې خپل کار کوي، امریکا هم خپل کار کوي، دا هر هیواد خپل ګټې دپاره راغلی دی، خپل ګټې لټوي. مونږ افغانان څه کولی شو؟ تاسو دا وګورئ، داسې د امریکایان یوازې دلته نه وو، دا په سعودي عربستان کې هم ستا، په پاکستان کې هم، په هر ځای کې ستا. خو هغې دومره هغه سیاست مداران یې، سیاسیون یې دومره تکله وه چې هم خپل هیواد یې وساتل، خپل استقلالیت یې هم وساتل، هغې نه هم پیسې واخیسته او ځان یې برابر کړو. زمونږ دا کمزوریتیا هم دا وه چې مونږ د دې غټ یو فرصت نه استفاده ونه کړی شي، او تر ننه پورې همداسې پراته یو. نو زمونږ به ایالات متحده امریکا سره یو طرفه وکړو، چروره ته مونږ نه نور څه غواړي؟ لارې طالب سره کېناستئ زما د موجودیت نه بغیر څه غواړي؟ تر څو پورې زه وایم که دغه دوه درې کشورونه، امریکا، پاکستان او ایران، دغه د ایران پوهېږي دا د کم د پاکستان نه دی، دومره رزیل مملکت چې ایران دی د پاکستان نه بهتر هم دغه دی. د اوس تاسو پوهېږئ چې دا څه حالت دا 90% په خدای چې د ایرانیانو لاس دی، خو دومره ده چې د پاکستان د سپاک لاسپاک جوړ شوی دی، هر سړی لاسونه صفا کوي، هغې نه څوک نه دی خبر چې څه شی جریان لري. خو ښه به دا وي چې زمونږ وزارت خارجه مستقیما اړیکه ونیسي د امریکایانو سره، د پاکستانیانو سره، او دا خبره ورسره ماته کړي چې ورور نور د دې مملکت چې 15 کاله کېږي چې په اور کې سوزي، د خدای دپاره څه شی دپاره، څه دپاره؟ تاسې لاړ شئ بهر ملکونو ته، اروپا او امریکا ته لاړ شئ، یو پیشکه ووژني په خدای تا باندې به قید کېږي، او دلته انسانان موري و د خدای دپاره. که عسکر موري د دې خورې دي، که دا وطن ورانېږي، نو زمونږ دی نو تر حکومه پورې. نو ښه به دا وي چې زمونږ هیواد، زمونږ حکومت یوه لاره یې د امریکا سره واضح خبرې خبره وشي. یو دقه فرصت اصولي صاحب تاسو درکوو، ځکه وړاندې وخت لږ کم شو. هماغه خبره ده چې اوس ښه د امریکا سره د واضح خبرو تر څنګ بین افغاني خبرې کې مشخصا سوله کې له چا همکاري وغواړو؟ ګورئ، دې چا کلی کابل کې ده، کلی اسلام آباد کې ده، کلی واشنگټن کې ده، یو جنجالي بحث، یو تکراري بحث. پردي امریکا او پاکستان نه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي، دا موضوع ځانته دا خلاصه ده، دا واضح ده. نو چې نه غواړي بیا مخالفت در سره نه کوي. اوس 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 مسله څه ده؟ طالب سره حکومت باید په مستقیم ډول دواړه سره کینی ووایي چې محدودیتونه به د دواړه طرف ګوري، نه به شي کېناستی، کېناستی شي، کېناستی شي، سره ووایي چې ته افغان یې، زه افغان یم. نړۍ غواړي چې په افغانستان کې اور بل وي، طالبه غواړي چې اور بل وي، ته څه رقم غواړي چې افغانستان ته ننوځي؟ قناعت یو بل ته سره ورکي په مخامخ خبرو کې، که دغه کار ونه شو افغانستان به اور اخلي لکه چې اخیستی دی. افغانستان به بیا یو وار بیا نوې ملسیز ته ځي. همدغه افغانان چې دي
بیا به لس کاله پنځه شل کاله وروسته وایي چې موخو اشتباهګانې وکړي، خو هغه خو بیرته نه راګرځي. افغانستان به بیا ډنګ کړی، افغانستان به بیا کنډوله کړی، بیا به لکه څنګه چې اوس امریکا وایي چې موږ ګاونډیو هیوادونو ته وایو چې خپلې دروازې پرانیزي تر څو چې افغان مهاجرین راځي درته او تاسو یې ومنئ. دا په دې معنی ده چې دلته جګړه دوی نور هم تودوي. مخامخ طالبه د حکومت سره کینه سره وغږېږئ، افغانستان اور ته مه غورځوئ، په خبرو حل کیږي. اوس خبرې سره وکئ، خبرې په خبرو کې د جرګې او د مرکې پر اساس باندې د واک ویش دی. اوس خو نه جهاد شته دی، نه بله ده، نه بله ده. اوس خو افغان وژنئ، اخو افغان دی، دی خو افغان دی، ولې وژنئ؟ یو ته چې وایې چې ګوډاګی، سمه ده ګوډاګی، امریکا خو لاړه. اوس څه شی دی؟ اوس خو حکومت درته وایي چې راشه چې واک درته وسپارم، لکه څنګه چې ډاکټر نجیب ویل ورته. ګلبدین حکمتیار، مسعود او نور احزاب چې وو، اوس وایي او والا موږ اشتباه کړې ده، باید ډاکټر نجیب سره ناست وای. هغوی خپلواک نه وو هغه وخت کې، مګر یو ضمیر خو به اوس هم افغان پاتې شوی. هغه د ضمیر پنځوسمه حصه، هغه سلمه حصه خو به افغانۍ ډېره من، هغه د هغې نه د کار واخلي. افغان ته د ووایي چې زه نور خپل وطن نه ړنګوم، رازم د قلم پر اساس، د جرګې او مرکې پر اساس باندې غواړم په تفاهم ته ورسېږو. ډېره مننه کوروه د اندرې واړه مېلمنو څخه مننه کوم. د بحث موضوع مو د پاکستان اندېښنې او وارخطایي. پاکستان یو ځل بیا ویلي چې ولسمشر غني که امریکې ته هم سفر کوي نو پخپلو هلته پخپلو سرګردونو کې د ټوله ملامتیا پر پاکستان نه غورځوي. افغانستان حکومت یا ارګ ویلي دي چې له پاکستانه زموږ غوښتنه واضح ده، پاکستان او طالب معمولي نه بلکې ډېرې ژورې اړیکې لري. دې اړیکو د پاکستان د سولې په پروسه کې د یو ښه نیت له مخې کار واخلي. په دې شپو ورځو کې د پاکستان او افغانستان منځ اړیکو بس همدې حد ته رسېدلی چې وایي واضح څه باید وغواړو. د کابل غوښتنه ډېره واضح ده، ولې اسلام آباد وایي چې موږ ستراتیژیک په افغانستان کې نه لرو. هغه څه چې اوس هم افغانان نه مني او باور نه لري چې لا د پاکستان له خپل ستراتیژیک عمق او خپلو اساسي اهدافو څخه په افغانستان کې تیر شوی اوسي. د پاکستان سره د تعامل پر نوعیت باندې درې واړه مېلمانه وغږېدل. تر بیا مو پاک کلامه له لیدلو مو مننه.